د یاد وزارت محتسبینو د هیواد په کچه د میرمنو حقوقو ته د رسیدنې په برخه کې 1540 بیلابیلو قضیو ته رسیدنه کړي چې د یاد شمیرې له مخې 9 د میراث، 45 د ولور، 280 د کورني تاوتریخوالي، 46 د اجباري نکاحګانو، 20 د نفقې ورکړې، 21 میرمنو ته د شرعي نکاح زمینه برابره شوي او پاتې 26 د طلاق قضیې حل شوي دي. دغه راز د یاد وزارت محتسبینو په ټولنه کې د خرافاتي کړنو د مخنیوي او د یوې سالمې اسلامي ټولنې د رامنځته کولو په موخه د هیواد په یو شمیر ولایتونو کې 450 کوډګر نیولي او د شرعي پریکړې په موخه یې اړوندو ارګانونو تور پیژندلي دي. ورته مهال د دې وزارت محتسبینو د هیواد په ټولو ولایتونو کې د یو سالم اقتصادي نظام د رامنځته کولو، نرخونو کنټرول، تاریخ تیر موادو له منځه وړلو، د سود، احتکار، په ترازو کې د خیانت کولو د مخنیوي او د باکیفیته موادو بازار ته د وړاندې کولو په موخه له سوداګرو او هټیوالو سره 200 اصلاحي ناستې کړي او له 100 ټنه زیات تاریخ تیر خوراکي او غیر خوراکي توکي له منځه وړي دي. همدارنګه د امر بالمعروف نهي عن المنکر او شکایتونو اوریدلو وزارت محتسبینو د یووالي، قومي او ژبني تعصباتو د مخنیوي په موخه 290 قضیې حل کړي دي چې له جملې یې 50 قومي دښمنۍ پر دوستۍ بدلې شوي او پاتې 240 لوی او وړې شخړې حل شوي دي. د یادولو وړ ده چې د یاد وزارت محتسبینو د روان 1405 کال په ثور میاشت کې د هیواد په ټولو ولایتونو کې له قومي مخورو، دیني عالمانو او ځوانانو سره د اسلامي کلتور د عامولو، ناوړه دودونو د مخنیوي، عامه ذهنیت د سمون او د اسلامي ارزښتونو د ساتنې په موخه 1648 بیلابیلې اصلاحي ناستې کړي دي. مولاي صل وسلم دائما ابدا.